د امیر سالار صاحب نوی نظم د نظم عنوان دی مینه او دوکه. د بادرزیب په غوښتنه ټولو ته ډالی امیر سالار صاحب وایي چې زه اوس هم انتظار کوم، زه د جانان د لارې سار کوم، دوکه دې وکړه دروغجنه یاره، پخه دې وکړه که برژنه یاره، په ما دې څومره ناکړدې تېرې کړې، په ما دې ویښې ورځې شپې تېرې کړې، د نن نه پس به نه یاري کوم، نه به دا خوشې زندګي کوم، خپله قصه سراسري کوم، په امیر سالار زه شاعري کوم، ما ته د ځانه یوه جینۍ ګرانه وه، ما ته د خپلې زندګۍ ګرانه وه، ما پرې د ژوند واړه هر څه بېللي، ما ورته تللي په عزت کتلي، بس لنډه دا چې یې دوکه وکړله دې کبرجنې ښه پخه وکړله، بس لنډه دا چې یې دوکه وکړله دې کبرجنې ښه پخه وکړله، خدای خبر نن سبا یې څه لیدلي هډو زما اوس څه پروا نه کوي، مونږ به د یو بل سره مینه کوله، اکثر خبره به مو سپینه کوله، بس لنډه دا سختې خوارۍ لرالم، د سعودي عرب مسافرۍ لرالم، په ما پسې مې لیونۍ خفه وه، زما په اوږدې مسافرۍ خفه وه، هر وخت به یې ما ته مسکالونه کول، ما ته به یې ښه بلا کالونه کول، ما نه به یې دغه یوه غوښتنه کوله چې څومره زر کیدی شي کور ته راشې، سر به دې څه خو ګوم واپس لاړمه د لیونۍ د زړه ارمان پوره شه، خیر دی کې ورځې او شپې تېرې شولې، ښې وسوسې مې په زړه تېرې شولې، شپږ میاشتې پس زما چوټي ختمه شوه، واپس مې مخه د سعودي ونیو، هغې به ما سره جنګونه کول، هر ساعت ما ته به یې کالونه کول چې بس که ختمه دې وې ځکه ګرانه نوره په تندر دا قصه که ګرانه، هر څه چې کېږي د غربته کېږي، ځکه ګیله مې د قسمته کېږي، په سعودي عرب کې زندګي شروع شوه، بس په نصیب زما خواري شروع شوه، هغې به ما سره وعدې کولې، هم به د ورځې هم د شپې کولې، ستا نه بغیر به چاته جان ونه ویم، زه بل سړي ته به جانان ونه ویم، بس ورځې شپې سبا کېدلې دلته ښې او ناښې به تېرېدلې دلته، هغه به رو رو بدلېدله، صیبه زه څه خبر وم چې زړه صبر شو، نه به یې بیا راته کالونه کول، نه به یې هغه شان لوزونه کول، بس لنډه دا بې وفایي یې وکړه، د بل انسان سره یاري یې وکړه، بې وفا یاره رب دې واله، د جدایۍ نه دې په مرګ خوشحاله یمه، ته بې وفا شوې زه دې هېر کړم، زه بې وفا نه یم چې تا به هېرومه، نصیب تقدیر ته ګناه نشته، نصیب تقدیر ته ګناه نشته، بخت چې کوټه شي بادشاهان ټکرې خوري نه، په ما دې داسې چارې وکړې چې ګاونډیان مې په پوښتنه ستړي شونه، زه ښه سپا په حقیقت پوه شوم، د دوی په نوې محبت پوه شوم، ما سره سپینه ناروا وکړله، په مسافر پورې خندا وکړله، یا مې د مخ برکت کم شه، یا مې جانان د مخه ونه شرمېدنه، زه هره شپه ورته خیرې کوم، والله د زړه نه یې تودې کوم، الله دې چېرته خوشحالي در نه کړي، الله دې تا له زندګي در نه کړي، زما په ژوند باندې دې اور پورې کړه، پردی وطن ده چې اوس څه وکړم، یو ځلې چېرته وارخطا وکړه راته یو کال خو خامخا وکړه، یو ځلې چېرته وارخطا وکړه راته یو کال خو خامخا وکړه، دا ستا خبرې مې یادېږي ګرانې، په زړه مې ډېرې راورېږي ګرانې، یو ځلې بیا راته جانان وایه، هغسې ما ته یو ځل جان ووایه، یم مسافر چې تسلي مې وشي، په ما به دغه یو احسان وکړې، زه خو دې اوس هم انتظار کوم، دغه خبره په بار بار کوم چې نور هزار زما د زړه وانخلې، د بل د لاسو نه خواږه وانخلې، چې نور هزار زما د زړه وانخلې، د بل د لاسه چې خواږه وانخلې، صفي الله ته داسې وایه، صفي الله ته داسې وایه، دشمن دې خوار شه چې بیزار در پسې وړینه، امیر سالار دغه قصه وکړله، امیر سالار دغه قصه وکړله، د عباس په خوله یې ښه درنه وکړله، د عباس په خوله یې ښه درنه وکړله، د عباس په خوله یې ښه درنه وکړله.